نیازک خان صاحب بس د توبې د ماتېدلو ټول اسباب پوره وو څه زه پاګل څه مدهوشي او څه هغه داسې وه مهرباني هغه دلته کې د پښتو داعي دی زمونږ ادبي روزنه او پالنه یې کړې ده د جهانزیب کالج د پښتو څانګې چیرمین ډیر زیات محترم پروفیسر ډاکټر عطاالرحمن عطا صاحب ستاسو د لاسونو په پړقا کې راغواړم چې زموږ سره خپل کلام شریک کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه وړاندې انیستا ویستا د هغې په نکاح باندې په کوژدنه باندې د دغې ټولو شاعرانو په نمایندګۍ مبارکي وایم او ورسره دعا هم کوم چې دغه تړون دي د هغې د نوي ژوند د خوشګوار نوي ژوند آغاز وي او د شاعرانو مبارکي داسې وي چې دا تشه مبارکي نو بس دغه د ځان ته په ډېر څه قبول کې بیا د حمزه مننه کوم چې دغه کوژدنې لی یو ډېر ښکلی پښتني رنګ ورکو. زمونږ کوژدنې او خادیانې او غمونه دا ټول د پښتون کلچر د چوکاټ نه وتلي دي. خلک شادي حالو ته ځي او څه چل کوي داسې قصې کوي چې هغه زمونږ په کلتور کې مخکې تصور نه و. خدای دې وکړي چې د هر پښتون په واده او کوژدنه کې هم دغه شان د پښتنو نمایندګان شاعران ادیبان زمونږ سیاسي مشران ناست وي او دغه خادي د یو کور او د یو کورنۍ خادي نه بلکې د ټول کلي او چم ګاونډ خادي لکه څنګه چې دا ده. دانش صاحب مننه کومه ډېرو ملګرو ته پته به نه وي چې د دانش صاحب کلی څومره لرې دی. 6 غنټې به یې کم از کم سفر کړی و په ګاډي کې ځان یې را رسولی دی. موږ چې ورته چرته هم ویلی دي نو د پښتو په نوم زموږ د ملګرتیا په نوم موږ له راغلی دی او دغه کار چې دی په خپله د ده دا راتګ د ټولو نه لوی کار دی. دانش صاحب په خیر رالې مننه هم کوم. زه بس یو څو شعرونه وایم خو یو کس دوه دی هغه بابا ونیسي پته نه لګي او تر صاحب خبره وروسته ورو ورو وخت کېږي خلکو نه انعامونه هیر شوي دي. نو دانش صاحب شعرونه داسې دي چې څه شړق بارانو څه هغه پکې لمده داسې وه څه شړق بارانو څه هغه پکې لمده داسې وه څه پسرلی او څه ځواني وه څه موقع داسې وه او شعر دی چې میخانې ته نه ورتلمه نور به چرته تلمه چې میخانې ته نه ورتلمه نور به چرته تلمه څه جدایي وه او څه کرب او څه شپه داسې وه. مهرباني جي چې میخانې ته نه ورتلمه نور به چرته تلمه څه جدایي وه او څه کرب او څه شپه داسې وه او دانش صاحب دواړو یو بل پسې جړل خو دواړو حال پټوو دواړو یو بل پسې جړل خو دواړو حال پټوو څه مو انا وه څه پښتو او څه قصه داسې وه. مهرباني جي دواړو یو بل پسې جړل خو دواړو حال پټوو څه مو انا وه څه پښتو او څه قصه داسې وه او شعر دی چې بس د توبې د ماتېدلو ټول اسباب پوره وو. نیازک خان صاحب بس د توبې د ماتېدلو ټول اسباب پوره وو څه زه پاګل څه مدهوشي او څه هغه داسې وه. مهرباني بس د توبې د ماتېدلو ټول اسباب پوره وو څه زه پاګل څه مدهوشي او څه هغه داسې وه او څه هغه هسې هم څه هغه هسې ځان د هر قانون نه پاس ګڼلو څه هغه هسې ځان د هر قانون نه پاس ګڼلو او څه د انصاف د لوړ ایوان نه اشاره داسې وه او شعر دی چې مهرباني څه هغه هسې ځان د هر قانون نه پاس ګڼلو او څه د انصاف د لوړ ایوان نه اشاره داسې وه او ما خامخا به پکې زړه او نظر دواړه بیلل. حیران صاحب ما خامخا به پکې زړه او نظر دواړه بیلل څه زه فطري حسن پرست څه تماشه داسې وه او د مقطع شعر دی چې څه اتا هم ساده مفهوم ته یې ونه رسېده
څه اتا هم ساده مفهوم ته یې ونه رسېده او څه د هغې د مړاو سترګو فلسفه داسې وه. قد خو بل پکار دی ډېره موده پس د یار شپه د مست محفل پکار دی. تاسو داسې یې لکه دلته چې سړی راځي او هغوی چې یو دعا ووږو تاسو ورسره هسې لاس اوچت کړي او نور چې دی نو لکه دلته خو دا نه محسوسېږي چې دا د کوېدنې مشاعره ده. نو لحاظه اول تاسو د حمزه دپاره کلیپینګ وکړئ او د هغې نه بیا هم که پته ولګي چې آو خیر دی ورپسې شاعر ته که واوا کوئ که نه کوئ خو لکه کم از کم ماته پکې وکړئ. او بله خبره دا ده چې ګران صاحب زه نه پوهېږم کیدای شي دا زما غلط فهمي خو دانش صاحب چې دی نو د هغوی طبیعت هم هغه شان نه دی. زما په خیال د هغه دانش صاحب موږ له نه دی راغلی کم چې به راتلو او نو ما هم داسې محسوسه کړه چې دا کیدای شي تاسو بل دانش صاحب راغوښتئ. بهرحال ما د پته نشته ستاسو د طبیعت هم خو لکه دا خبره زما په زړه کې وه نو ما یې چې وایي کړمه. دغه یو څو شعرونه دي عطا صاحب چې که مې د مور لاسونه پرېښی نه وی اوس به د خلکو په خپو نه پرېوتم. که مې د مور لاسونه پرېښی نه وی اوس به د خلکو په خپو نه پرېوتم او ستړی اشنا مې له مودو د مشو حالن کې غېږې ته یې زه پرېوتم. ستړی اشنا مې له مودو د مشو حالن کې غېږې ته یې زه پرېوتم او اخر ارمانه داسې څه چلو شو دومره له سترګو دې په څه پرېوتم. او تاسو اوس هم هغه شان واوانه کوئ. ظالمانو مشاعره ده مشاعره وایي خوب راله راځي شعر ته پکې صبر کوئ. خوب راله راځي خو ګوره سترګې مې پټېږي نه دا لیونی زړه مې ستا د مینې نه صبرېږي نه. او کله کله سوچ کوم چې چا څه ښه ویلي دي خپل به دې پردي شي خو پردي چېرته خپلېږي نه. او مننه کله کله سوچ کوم چې چا څه ښه ویلي دي خپل به دې پردي شي خو پردي چېرته خپلېږي نه. او دا تپوس په خپله اوس اشنا ته د خپل ځان وکړه تا باندې مې ولې د پخوا مینه ماتېږي نه. او داسې به لاسوک وي داسې به لاسوک وي ستا په زړه کې به ځای نه غواړي داسې به لاسوک وي چې جنت کې به اوسېږي نه. او دغه اخرني یو څو شعرونه نور تاسو ما ته پته ده چې تاسو ته که ګران صاحب لس پیري مو وایي چې واوا دې شاعر ته کوئ که نه خو تاسو به یې نه کوئ. وایي زما خواله په ورونو به راتلو بس جانانو په جنګونو به راتلو. یو سړی راله په ډېره موده پس سم په ډېرو منتونو به راتلو. او یو سړی چې مې دیدن ته ولېواله خپې لاسکې په لاسونو به راتلو. او مننه او یو سړی زما دپاره له ډېر لرې ښه په لوړو غرونو به راتلو. او ستا ارمان دغې ګودر ته هره ورځ د دیدن په امیدونو به راتلو. ډېره مننه.